لګیایو کوي زما دلته سکار زس تجارت لرا غلم تاسو نه وټونه غواړم کو چې مال وټ راکای هغه وټونه وال نور دی او پوه شوي هغه هم قران ګرځي لاس کې خو پوه شوي خو چې کلا د وټي نو خپل فټو بر لګولې قران بیا دلاندې لیدلیم دی کنه دغم راج مکی وہ منگا اتفاق کو اتحاد کو اتفاق اور اتحاد دیر خشے دے ماوی دیر خشے دے خود دین دا پارا دے وہ نکو دا قرآن دا پارا دے وہ نکو دا سنت دا پارا دے وہ نکو دا شریعت دا پارا دے وہ نکو کہ او دیکھو نا دا کرسی اور دا اقتدار دا پارا دا سد پارا دا اسلام دا پارا نہ دا اسلام آباد دا پارا دا سد پارا دا اسلام آباد دا پارا دے اتفاق کرے دے منم دا اتفاق دے استا خدا دا اسلام آباد دا پارا دے ہاں دا کرسی جنگ دے او دا سے اتفاق تا دا سے اتحاد تا پیغمبر وی الدنیا جیفا و طالبوها کلاب دا دنیا مردار دا او پدی تی راجم دی غرڑی گینو دا سی شے دے وہ اے کنا بس تا زو اس نشم ویلے آو رورا دا قرآن دا پارا اتفاق قرآن ویم تعالو الى کلمت سوائم بیننا و بینکم تعالو الى کلمت سوائم بیننا وَبَيْنَكُمْ اِمَامُ الْأَنْبِيَا وَالرَّاشِدِ یو مشترک خبری لا دا اتفاق خبری لا اگر اتفاق خبر صدا اللہ نعبد الا اللہ اتفاق بکو خوب توحید بکو پس بکو دا سی اتفاق نما نما کہ تو اے ابو بکر مسلمان نہ دے او زدی بیا اون د سینے سر لگاو ما تو عمر تب دیرا دی وے او زدی سینے سر لگاو ما تے پیغمبر صحابہ تب دیرا دی وے او زدی د عزت پر کرسی باندھ کے نو ما نمنم دا سے اتفاق پکم کرسی چ امام کعبہ کے نو پاگے باندھ دے ان دوانو د سکانو او د عیسایانو پادری کے نو دا اتفاق قائل منگا نیو دا اتفاق منگا نمنو اتفاق پا پدی گئے اللہ نابودا الا اللہ پا توحید باندے راجمہ کا پا سباندے راجمہ کا اللہ اکبر تاسو ماتو وے پا مور باندے غیرت کوئے او کنکوئے وے پختنو پا مور باندے چیو سڑے غیرت نکی دا غیرتی دے او کبے غیرت دے نما تو ہوئے صدیقہ کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ داد مومنان امور دو کندا داد مومنان امور دو کندا یو سڑے دیتا پدی ردی وئی او تد سنی سراغ لگئے نما تو ہوئے چت غیرتی شویک پخپل ازان دپار انتخاب کوا زمال آرے زکا بندہ ہے زما د شیوخ خلاف زکه خبره کئ راپور تشه در روزی او د شپې پټکی دی غسته دی دادې دا بادشاہانو پخپو کې غرزولې دی نو ووټ د پاره د کرسی د پاره او زما د جماعت علما مبارک وای دا دهشتگردی وای کنه وای عزیزانو بیا بلا وای چې دا اسلام راولی دا اسلام نه غواړي دا اسلام آباد غواړي علماء باندی دو علماء خلاف حکومت تا امدغ سازشو نکولو والا دیدا قرآن چه سوکرا ولی کنا اللہ ستا پشانت خیٹاگانو تا نده محتاجا اللہ چه اخلی کار نده دا سنے واخلی چه نده مدرسی ده نده جماعت نتل لے او راشی اوی چه دا سکول پا طول نصاب کے دا قرآن تعلیم ضروری دے اخلی اللہ کار پوچھے آؤ کتا کرسی کار کئی
نو تا تا بغا میلاو شی ستا ضرورت دا قرآن نده قرآن اللہ پاک دادا سی خلقو نکارو ان اللہ لیؤیدو حاز الدین بالرجل الفاجر اللہ وی چه کتے یہ نکائے زبید فاسق فاجر نوم کارا غستے شم دا ستا محتاج نده قرآن اللہ زلم غواری دیرے خبری خو زما دا دی خبرو سرکار نشتا زمان خود دی خبری سرکار دے چی خلقو قرآن تراشے قرآن باندے زان پوئے کئے طول روزی اشپی لگیایو ایو مولا دے اگوی چی زما درخواست دے دو تا اشاعت والو تا چی دو دے دا قرآن پزائی دا کنزلو پزائی یو کال درسو کی اگت تا دا قرآن درسخ کاری گی داو تا کنزلخ کاری گی دا قرآن درس هغه ته کنزل ښکاري.